دا ورو سوال کړی دی چې مدینه منوره کې موږ د بعض خلکینو خصوصا زموږ د عجم چې دي دوی دغه وو جوماتونو له ځي او کله په طائف کې یو جومات له ځي او بل جومات له ځي او په مکه کې یو جومات له ځي او بل له ځي وي دلته دا چل شی او دلته دغه چل شی او دلته دا شی چې دا طریقه د دوی صحیح ده که نه. الجواب زموږ د عجم خلق نه دي او بیا خصوصا د برصغیر دا خلق چې کم دي د پاکستان افغانستان انډیا او د خوشه ده نه دي د زورور په تاریخي ځایونو مهین دي. طواف دله پرېږدي، په حرم کې قرت پرېږدي، دعا پرېږدي، ذکر او اذکار پرېږدي، الله ته جړاګانې پرېږدي، خو یو تاریخي ځیلی بوځه هلته به دی څه کوي؟ نو تاریخي ځیله ولې لاړ؟ دی چې دومره کوشش کوي خو دا مې یو عبادت ګڼي دیس ته لاړ، نو بیا به هلته دوه رکاته کوي، بیا جړاګانې، بیا د هغه ځي خاورې سټه، بیا په کاڼو باندې لاس راکاږه او بیا په کاڼي باندې خپل نوم ولیکه. زه یو پیر مدینې ته تلی ومه، نو هلته چې کوم ملګري دي علما دي خصوصا په جامعه اسلامیه کې، هغوی ته مایم ما ته د سیرت کې چې کوم ځایونه راغلي دا راته بالکل یقیني وښایي چې دا کوم ځای کې دي. یو خو دا مشهور ځایونه دي، دا خو ټوله دنیا ځي، لکه وحود غار شو او قبا شو او غار حرا، دا خو مشهور ځایونه دا نه، یعنی ناشنا ناشنا ځایونه چې حدیث کې تذکیره راغلي، لکه دغه ځای ته ځي هغوی بوله ومه دي معز رضی الله عنه کوم ځای کې چې رجم شوی دی او کوم ځای کې په هغه حد قایم شوی و هغه ځای له زه بولم وي دلته معز رضی الله عنه ته رجم ورکړی شوی په دې ځای کې به حد قایم شوی. نو هغوی زه وګرځولم ناشنا ځایونه و، نو هغوی ته وایم ښه دی چې دا زموږ د خلکو ته نه دي معلوم، ځکه چې دا کوم په کې موږ درې ورځې زموږ ولګېدې، درې ورځې سهار به وتو او ماښام به راتلو، نو مې درې ورځې پکې زموږ ولګېدې او دا ځایونه موږ ته معلوم و، ځکه په اسانه دغه شو. یعنی که دا دوی ته پته ولګېده نو دا خو مدینې ته راځي، یو مونځ دلی به مسیح نبوي کې نه کوي، همدغه ځایونو پسې به ګرځي او بیا په هر ځای کې چې دوه رکاته کې بیا جړاګانې بیا تصویران تصویر خو به وباسي که نه چې زه به پلانې او بیا په کاڼي نوم لیکل، دا به کې بل کار پاتې دي. بعض ځایونو ته موږ ورلو که نه، نو هغه دیوالونه هغه کاڼي په بعضو ځایونو کې د نوم یعنی ځای پکې نشته چې ته پکې یو ټکی دي ولیکي. پلانې د پلانې زوی پلانې تاریخ دا توره والی دلته راغلی، بلکې شرکیه الفاظ دې قبرونو سره د حمزه رضی الله عنه قبر چې کوم ځای کې دغه ځای کې به دیوال باندې دوی سم لیکل کې، خو د حکومت یې لرې کوي میاشت کې نیمه کې د حکومت دغه ځایونو له رنګونه ورکوي، دا قصې ولا ټولې ختموي. یعنی ما لیدلي دي حمزه رضی الله عنه ته وي زه دغه شان پې لیکلي وو، ما ولیدي وي زه پلانۍ زنانه نوم دی او زما خور پلانۍ د هغې بچي نه کېږي، هغې له بچي ورکه او دیسی بیا لگیا لگیا او بیا او ایدا وابیان دیو اللہ ختم کی دا دا وابیانو تولی دیسی غسلی دا کار پی بندے دا کار پی بندے او کدا نوے کنزب کلنا کلی چی دے بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے قبر خوالا ایسی ورشم سلام پیچم، نو دا باز خصوصا دا شنو پت کول او دا صوفیان موفیان لری لو ولاری گوری نجدی خود دا دیر نپری دا خود سلام واچ وزا گنه دا، نو دی بیا لری ولاری او گوری دا سی پا دکو سترگو ما بز دا دا ارمان دا چی نوی دا حکومت او نوی دا وابیان چی دا جندی می او دا جنگلی می دل دیسی سطلی چی جی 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 پتا لگی دلی. ما پا خفلی او پختنو اغم زب دی قبر باندې می سلام وان چې روانو نه هلته هغوی هغه پرشته کې غوندې کې وړوکی دیوال لګولی لیدلی مې کې چې دوه کرخې روانې یو دیسې یو دیسې، نو هغه یو باندې زما نظرو نو
زمان مخكي هغه دغه ته وینه پرې خو د جنگلې ته ته وی سلام واچ او سلام سلام غم نو هغه پرشته کې دې سلا سره کو به د بډه دې کولو کړو دنه یو هغه کوم شیخ چې ولاړو عالم دغه جنگلې سره هغه ما ته وکړو چې مسکې جوړې شي وکړو چې لکه دوی ته سوې ده ما به دې زړه کې ما دغه زموږ د قوم د خدای چې ته ما پیژنې هغوی کې دا زموږ عربی دی ما ته اوس دې ته وګورو په دې خو زموږ دا وزونه بوږ شو خو مختصر راته ده وایي وابیان دي وایي دا چې وابیان دي دا ګستاخې رسول دي اوس دا په رشته کښې د سعودي عرب حکومت لګولی ته په لاس را کاږي بیا په بډه کښې وایي دې کې کمال څه دی څه کمال دی په دې کښې نو زموږ دا خلک زورور مین دي په دې قصو مسجد نبوي ته چې لاړې یاده کړه دا خبره مسجد نبوي ته چې لاړې نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جومات زیارت او دا خو حدیث کې راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی چې د زیارت په نیت په سفر نه کیږي مګر درې جوماتونو ته مسجد حرام نبوي او مسجد اقصا هلته به ځي او هلته یو مونځ د زرو مونځونو نه غوره دی په نورو جوماتونو کې یو د زرو نه غوره دی پنځوس زره چې کوم حدیث کې راغلي هغه سندن کمزوری خا د دې سره نور ځایونه کوم دي مشروع چې د هغې زیارت په کار دی د سفر سفر ورته نه دی ځکه چې سفر خو ستا شوی دی کوم ځای ته مدینې د مدینه او ښار دی ته مدینې ته تللی سفر باندې مسجد نبوي د زیارت لپاره تللی دې څه وایه که ته مدینې په زیارت تللی نو مدینه خو ښار دی ته زیارت مسجد نبوي په نیت تللی هسې سفر خو وشو اوس چې سفر ستا وشو نو هلته مشروع کوم ځایونه چې دي چې هغې ته زیارت په کار دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قبر د ابوبکر او د عمر رضی الله عنهما قبرونه دغه شان بقی مقبره او شهدای احد او دا ټول په دغه حدیث کې دنه داخل دی انی کنت نهیتکم عن زیارت القبور فزوروها فانها تذکرکم بالاخره قبرونو زیارت کوي آخرت ته تر یادوي صحیح مسلم کې دا روایت شته او نورو کتابونو کې هم دي دغه شان مسجد قبا ته تله دا مستحب دي مسجد قبا دپاره دلیل دی په صحیحینو کې دا حدیث ته عبدالله بن عمر وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به قبا ته راتو کله سور کله پیاده او هلته به دوه رکعته لمونځ کوو بلکې په یو حدیث کې داسې راځي امام احمد امام نسائی راوړی دی من تطهر في بيته ثم أتى مسجد قباء سوچي كوركي أو دسوكي أو بيا مسجد قباء ترايشي أو دوركا تمونس بكيوكي نو كان له كأجر عمره الله بدل ده عمري أجر وركي دي زينو تتلا مستحب دي دا دينا على ودا وجوماتنا أخو وصل الحمد لله وكو ختم كري دا دينا على ودا وجوماتنا أو بدي تاريخي زينو بسي كرزي ده د عبادت په نیت د ناروا طریقه ده بلکې په کار ده د علماو له چې له دې نه منه وکړي یو سړی به وي چې ولې دې منه وکړي پرېږده خلک روان دي اولنۍ وجه یې دا ده د منې په شریعت کې داسې څه دلیل نشتې چې په هغې کې دا خو ویل شوي چې د دغه ځای زیارت وکړه اولنۍ خبره دا ده ګوره مسجد قبا دپاره دلیل شتې مسجد نبوي دپاره دلیل شتي مسجد حرام دپاره شتي مسجد اقصا دپاره شتي دې ځایونو دپاره خو نشتي چې ته ځې اوه جوماتونه یو دا په مکه کې ځي مسجد جن دی او دا پلانې جومات دی او پلانې جومات دی او دا تاسو ته دا خبره یاده ده چې د عباداتو مبنا په اتباع باندې ده ابتدا باندې نه ده عبادات په دې کې به تابعداري کې د چا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو د ځان نه به نوي مسله نه راوباسي یاره چې څوک دې اوه جوماتونو کې لمونځ وکړي الله یې بخښي او الله ولا اجر ورکوي او دا ایمان نښه ده څنګه ته د ځان نه دا خبرې کوي او په دې دلیل نشتي دویمه وجه یې دا ده صحابه کرام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تابعداري ډېره جذبه یې لرله که موږه صحابه کرام هغوی به پیغمبر ډېر مینو که موږه هغوی ډېر مینو خو د یو نم نه دي ثابت چې هغه د هغه ځایونو زیارت کړی په کومو ځایونو کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لمونځ کړی دی یا یو تاریخي واقعه په کې راپېښه شوې ده یو علم نه دی تللی او هغوی ته ښه یقیني ده ځایونه معلوم او که چېرته دې کې خیر وی نو هغوی به زموږ نه
دي تمخكي شيء. او زكي شيخ الاسلام ابن تيمية رحمه الله بخبل كتاب اقتضاء الصراط المستقيم كوي وابو بكر وعمر وعثمان وعلي او نور صحاب الكرام دا سابقين اولين تي مهاجرين وانصار رضي الله عنهم دي بوي دا مدينين ما كيتتلو دا حج دا بارا دا عمرو دا بارا او دا سفرون بكول او يو پكي ويدان دي ويلي چه با دي پلانيزي كي ودره كي دلتا پیغمبر منز کرده دي دي پلانيزي كي ودره كي دلتا پیغمبر او دسماته کرده دي دي پلانيزي كي ودره كي دلتا پیغمبر دمه کرده ده ده طريقه ده اغوي نوا ده طريقه ده اغوي نوا دره ما وجه ده ده کمان گوه چه سيد تزا او خير ده خلق دي زي نو التا نور ناروا بدعات دين علاوة شروع كي پا دي کانو مانو من الاسون راخ کو ده شركية الفاظ ويل دزان عبادات التجوره ويل نو لار چه دي كولاو كلا صرف دا يو بدعات نده اجتبا راتين كي بيا لدي صرف نور نور بدعاتهم جورش او عمر بن خطاب رضي الله عنه يو پير بسفر باند روانو دا بازو ملگرو سر نو پلار كيو جمعات رائي باز خلقوی دا وابیانو خبری دا وابیانو خبری ندی دا دا صحاب کرامو خبری دی عمر بن خطاب پلار روان دے ملگری و سردی پا سفر کی جماعت پلار کرا خلقو من دکلی دی جماعت کی من شروع عمر بن خطاب ما شانو ہم سی چلی دا خلق دیسی رسناک تیری جماعت تاوریزیو دا اگو تی هادا مسجد صلا فیه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دیسی جماعت تی چنل تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منز کرے عمر بن خطاب و توی وی پوخانی چی تباشی ویدیم دا دید اللہ سے تباشی ویدیم اید اللہ بندگانو پا کمزی کی چوی دا منزت امراشی علت منز کوئی بلکہ دا قسمتا استمالوم ای چی کل خلق دا عمر بن خطاب پا دور کی دا آغا ونی خوال بطلو دا کمی ونی لاندی چی بیعت شئو بیعت الرضوان او خلق با زیارتون لطلو و یو براتو بل براتو عمر بن خطاب تا پتاو لگی چه خلق کل تا جمکی اگا اوله دا جرل نوی استقیسه و لقاتو بکر چه لطبا ای سوک نرازی نو دا عبادت پا نیت تی زینو تتلا دا بدعت تی او اجر پا کنیشتی اولتا پا نروا کارونو که واقع که خواه كسوك دا علم دا زيادة أولو دا بارزي أو دا زين معلومي سيدة أو كسوك أسي چكر لزي بيام نتلا غوردي ولي نتلا غوردي إذا كتش سلف صالحين مطلقا منا كده دينا أقول بقداني دي ولي چكر أو كي عبادت دوه مدى سيشو تلاري تخدا عبادت نگرني تبوه خدا جاہلان چیتا تا گوری اگوی بس ہوئی اگوی بو جلت سا خاصیت تے زکر دیرا روان تے اس یو سڑے روان دے چکر لے بلوی زم چکر لے بلوی زم چکر لے زم دا زہین گور اگل تا گنا جوڑا شوا دا یو سو کسان خو سیدہ پا دی پو دی چی دا عبادت ندے پا دی اجر نمیلوی منگا سی دا زی گور خدا عوام چکر دوی تا گوری اگوی خو پا دی ندی پو چی دوی بکم نیت راگ نو عوام بم بیا دغه طرف ته راشتاټ شي نو ځکه دې ځایونو ته تله نه دي غوره که سړی هسې د چکر په نیت شي او که سړی د علم د زیاتولو په نیت ځي او دا ځایونه معلومي وو چې بیا که چېرته بیانیي یا چاته ښیي چې د ته ښه تفصیلي پته یي یا بغیر چاته د بیانولو نه په خپل علم کې اضافه راولي نو هېڅ حرج پکې نشتي والله اعلم.